دی بقری دی صورت دی یو سلو حت سلوی اختم آیت تلاوت وَلِكُلِّ عِجَهَةٌ هُوَ مُوَلِّيَا فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ أَيْنَمَا تَكُونُوا يَأْتِ بِكُمُ اللَّهُ جَمِيعًا إِنَّ اللَّهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ دی بقری دی صورت یو سلو ات سلوی اختم آیت پختو ترجمه او دی هر چال پار یو طرف ستا چه هغا پلمانزی که هغا تمخ اڑی پستاشی نیچی تا مندگی پا هر زائی که چه تاشی یاست اللہ تعالی با مو الله تعالی با مراون ځکه چې الله تعالی پر هر شی ځواکمن او قادر ترجمه او د هر چا لپاره یو طرف سته چې هغه په لمانځه کې هغه ته مخ اړوي پستاشي نیکي ته منډه کړي په هر ځای کې چې تاسې یاست الله تعالی به مو راغونډ کړي ځکه چې الله تعالی په هر شی ځواکمن د بقری د سورت یو سلو ات سلوی ختم آیت تفسیر دی ابن کثیر تفسیر پختو ژباړه تفسیر او پی لابن عباس څخه روایت کړی چې ابن عباس د پورتنی آیت په تفسیر کې ویلي د دې مطلب دا ده چې د هر دین د پیروانو لپاره ځانګړې قبله ده او پیل ابن عباس څخه روایت کړی چې ابن عباس د پورتنی آیت په تفسیر کې ویلی دی د دې مطلب دا ده چې د هر دین د پیروانو لپاره ځانګړې قبله ده چې دوی هغه خوښوي مګر کومه قبله چې د الله تعالی خوښه ده هغه د مؤمنانو قبله ده ابوالعالیه ویلی دی د دې مطلب دا ده چې د یهودیانو لپاره هم قبله ستا چې د عبادت په وخت کې هغې ته مخ کوي او د نصرانیانو لپاره هم قبله ستا چې هغې ته مخ کوي مګر ای مؤمنانو حقیقي او سمه قبله هغه ده کومې ته چې د عبادت په وخت کې تاسې مخ اړوه له مجاهد عطا ضحاک ربیع بن انس او صدی څخه پورتنی تفسیر تا ورته تفسیر روایت کای سوی لمجاهد څخه په یو بل روایت کې دا مروی ده چې هغه د پورتنی آیت په تفسیر کې ویلي فاستبق الخيرات مطلب دا ده هر هغه امت چې بیت الله د قبلې په توګه مني هغه دي په نیکو چارو کې سبقت او هغوی سعات وکړي ابن عباس ابو جعفر باقر او ابن عامر موليها مولاها وصلای پورتنی آیت دی قرآن مجید دی آیت تورت دا چه لکل جعلنا منکم شرعتا ومنها لو شاء الله ليجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا يعني من
لطاسه څخه د هر امت لپاره ځانګړي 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 شریعت او لار ټاکلې او کدي الله تعالی خوښوي نو تاج ټول به یو امت ګرځولي وای مگر الله تعالی مو پر هغه څه باندې ازموي امتحان کوي چې تاسو ته درکړي پس دې ښېګړو په لوري وزغلی ستاسو ټولو د الله تعالی په لوري ګرځېدل او دلته یې فرمایلي أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير يعني كتهم ستاسي تنی او بدنونه با بدنونه پس مکه کې خارو واروي مگر الله تعالی ستاسې پراغوندولو کې پراغوندولو باندې بشپړ ځواک یعنی که څه هم ستاسې تنی او بدنونه با بدنونه پس مکه کې خارو واروي مگر الله تعالی ستاسې پراغوندولو باندې بشپړ زواق لري.